يوم مناسب يفقد تقريره نشاهد تعريفك ننور مولي سايبانو ميسكي شاهد تعريفك يرد مولي سيف قد تقريره نبل مولي سيف بانه داغا دا تعريف خونه لگه ده ده بيگا مانه كتاب وره ناغا ورده دا كتاب خطا سر هومو دا كتاب خطا سر فور كي بروت آغا تانا انه بيگا وره ویسے دا اگر دا بیان ذکر کوم جس دا کتاب نے کم ذکر ہے خدا تو دور عمر کی اس دن پر